زه اوس لاړ شم EIGRP ته Enhance Interior Gateway Routing Protocol مخکې مې لیکلي دي موږ او تاسو ډسټنس ویکټور او لینک سټیټ لرو که نه ډاینامیک په دې کې RIP او RIP ورژن 2 او EIGRP دا څه رقم دي دا لینک سټیټ یا ډسټنس ویکټور دي فاصلې ته ګوري اوس او EIGRP که مانه څو پوښتنه وکړي صاحب یې ګوره ښه او dynamic data. It is that kind of enhance interior gateway routing protocol. It is that kind of routing protocol which could support maximum 255 راوټر څومره راوټر سپورټ کوي 255 او 8 کوي او 8 could support both classful and classless پوښو به باندې او 8 could be taken place only cisco routers کوم راوټر کې په cisco routers کې څو راوټر پورې سپورټ کوي 55 باندې دا هم لینک سټیټ ګوري هم فاصله ته ګوري او هم لینک سټیټ ته ګوري یعنی سپیډ ته ګوري it depends upon both speed and what and distance was example suppose we have two routers so router لرو الله وشو باز نوٹ بده مخکنی نه کاپی کو صحیح ده باز نوٹ بده مخکنی نه کاپی کو او هم دا راوټر یې ګورخه two routers دې پورې صحیح ده او لاړ بشمه ګورئ ګوره لاړ بشو ده زه اوس ګوره دوه راوټرې لرم وکیله ګورئ لاړ بشمه یو دوه راوټرې لرم راوټر 1 او راوټر 2 او لاړ بشمه څو سویچ لرم یو او دوه لاړ بشو ګورئ دا به آف کو او راوا بخلو یو چوکاټ او آن او لاړ بشو آف او لاړ بشو ګورئ آن دی د دوی په منځ کې به څه رقم کیبل واچو او سیریل او سیریل او لاړ بشم د دوی په منځ کې به څه رقم واچو او لاړ بشو فاست لاړ بشم څو کمپیوټرې به وصل کړم یو دوه لاړ بشم ګورئ چېرته لاړ بشم ګوره لاړم ګورئ دلته مې ورک څو IP 192.168.0.1 او ګیټوے کې څو ورکوم 192.168.0.254 دا د کوم نه راخلم دا فاست انټرنیټ ته چې کوم IP ورکوم هغه مې راوخس او لاړ بشم ګورئ او ګیټوے کې ور اما IP چلته ورکه راوټر کې فاست انټرنیټ ته 192.168 او 02 او لاړ بشو 192.168 او 0.254 ونه شپه اوس بلار سم ګورې د نیټورک آی پی نه ورک او لاړ بشم ول ور بکم چې 200 یو او ول ور بکم چې 200 ضرور پاتې
او لاړ بشم ګورې 200 200 200 200 او 2 او 200 200 200 200 څلور 50 اوس به راوټر A کې سیټینګ وکړم راوټر A کې څنګه سیټینګ کوو راخه enable وکم او config terminal وکم terminal اوس بلار شمه انټرفیس کوم یو سیریل ده او سیریل ته بچي ورکم آی پی ادرس څو ورکم او سل یو او 255 255 255 او 0 او لور وکم چې نو شټ ډاون exit به کوم انټرفیس F00 ډبل ارش آی پی ادرس به ورکم چې 192.168.0 او 255 255 255 255 او 0 او نو شټ ډاون اوس بدلار شمه ګورې دلته وکیل پوهیږي په او لاړ شمه نو او enable او config terminal ته بدل شم interface S00 interface S000 IP address به څومره ورکو 215 سل او 2 او 255 255 او 255 او 0 او لور به کوم چې نو شټ ډاون صحیح ده کنه اوس به دا ګوره خپل کې کمیونیکیشن کولای شي او کزلار شمه ګوره پینک 200 201 دا خو خپل ده او کزلار شمه 245 پر دا سره کمیونیکیشن کولای شي او فاست ایتھرنیٹ آئی پی ده کړ نه دا ورکړې سیریال ته ورکړو ګوډ سیریال ته ورکړو او لاړ بشم ګورې config terminal او انټرفیس F00 IP address او 200 څلور 50 255 او 0 او نو شټ ډاون او لاړ بشم کمپیوټر او لاور به کوم چې څومره 250 ګوره او لار بشو پینک اوس بلار شو ګورې دا به دې جنه باغه پینک او لار بشم پینک 192.168 او 01 نه کوي ولې نه کوي راوټینګ نه فالو اوس کوم راوټینګ فالو EIGRP ولور به کوم چې EIGRP خو پروتوکول دی کنه پروتوکول دی دغه پروتوکول دی چې زیات نه زیات 255 راوټر ته وسره کولای شي کمیونیکیشن کوي ریپ کې څومره 15 سو زیات نه دی کې 255 ریپ ورژن کلاس فول او کله چې د پنس کې راوټینګ فالې EIGRP په تر باندې نو شی به دا ټول وخت د سیسکو راوټر بل خبره پدې کې راځي چې هم کلاس هم دغه ده هم لینک سټیټ ده او هم ډیسټنس ویکټر ده هم فاصله ته ګوري چې څومره فاصله لاندې وي او هم سپیډ ته ګوري چې کوم سپیډ کې لاړ شي په نشه کوڅو پختنو کې EIGRP چې ده پروتوکول ده سره کوم پروتوکول ده زیات نه زیات 255 کلاس په مخلي کلاس له سماخلي او دا خبره ده چې هم لینک سټیټ ده هم ډیسټنس ویکټر ده او شو به غړي او د کوم راوټر پنس کې د کومه کمپنی نو هم دا ټول یو شی دي دا ټول د نتورک کمیونیکیشن د فالوولو لپاره دي خو فرقونه دي په کې چې او دا مینو کې کلی وکیل اوس په پوښوي راوټ ګوره EIGRP ورته مخکې ریپو EIGRP او یو یونیک نمبر ورکه صحیح نمبر ورکه 100
100 پورې زما 250 راوټر مې ورسې زه غواړم چې یونیک یو نمبر وي ته ورکوم 100 50 ورکوم 100 ورکوم نو پرابلم ابا کمپنۍ درکې یا خپل یو نمبر انتخاب کړ ټول لپاره چې ټول یونیک شي یو او یو ګروپ شکل شي ما 100 ورکوم اوس ګوره EIGRP نور ماګه دی وکیل راوټر دا مطلب دی او لکه 500 راوټر یو غواړم چې ټول کمیونیکیشن دی EIGRP پروتوکول پورسي باندې وکم نو ټول کې یو نمبر ورکوم 100 ټول راوټ EIGRP 100 په بل کې راوټ EIGRP 100 په بل کې راوټ EIGRP 100 ګروپ باندې ټول او نور ماګه شه دی ګوره نور ماګه شه دی وکیل ګوري نیټورک 192.168 وکیل پوینټ شو په اوس ګوره ماګه نور ماګه شه او لاړ بسم نیټورک استاد کې د فرست انټرنیټ او آی کیو ارم نه کو استاد کار کوي څنګه دیکھو ما کار کو او کار اصل کې ورکه خو به هم کار کوي دغه کې قانون اندازه لاړ بسم ګوره او ګوره اوس ګوره وکیل دا اوس بل شم ګوره دا بل استاد بل نوٹ مکره دا به واخله مکره صرف EIGRP په بدل کوم او کنټرول سی او لاړ بسم خپل نوٹ کې په کاپی کوم ګوره now creating routing control V او صرف دلته واخله ما EIGRP وکم EIGRP او ځای نمبر ورکم 100 ورژن بل لري کوم صحیح ده کنه دینه به ورژن لري کوم دې کې ورژن نشته استاد نه EIGRP او شی واخلو ورا او 100 او لاړ شو EIGRP او شی واخلم 100 نورم دا اوس بل شم ګوره کومي ہوتا بل شم راوټر بي وکیل پويږي په ولار بشم راوټ RIP راوټ EIGRP 100 او چې به ورکم نیټورک 200 صفر نیټورک 215 سل او صفر بس مخنه مې نو لري کړ نار به شمه ګوره ایکسکیوز می اوس به زلار شمه چیرته پینګ بکم 192.168 او 01 څنګه شي وشو کېده دا اوس موږ EIGRP بلوه ما که بس کوم یو پروتوکول مې ویل EIGRP او ریکارډ وسه